السلام علیکم زیم بختلا جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ټی وی باندې د نن ورځې تر دې دما خبرونه. دوستو اگرچه آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو د ټولو اول سر خبرونه. د نېشنل کمانډ اپریشن سنټر د اعدادو شمار مطابق په تیرو څلیرویشتو غنټو کې په ملک کې د کرونا وایرس له کبله درې کسان مړه شوي دي. وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې ماته د سیاست ضرورت نشته، زه خو هر څه د ځوان کول دپاره کومه. د قامی اسمبلی سپیکر اسد قیصر ویلي دي چې د هفتې نیمې خبره دا ټول ټینشنونه به ختم شي. وزیر داخله شیخ رشید ویلی دی چې د پرویز الهی او خواجه صفدر په ما باندې احسانات دي، زه دې پسې هیڅ قسم خبره کول نه غواړم. د سند گورنر عمران اسماعیل ویلی دی چې د وزیر اعظم عمران خان او د آرمی چیف جنرال قمر باجوه تعلقات زړه په زړه دي. وپاقی وزیر اطلاعات پواد چودری ویلی دی چې د اپوزیشن مثال د تاش دا غپانو دی چې په یو پوکی بخوری وری شي. دا اطلاعاتو مطابق جانگیرترین ولیم خان د پنجاب د وزیرالا د منډنه بهر شوی دی. مسلم لیگ نون او پیپرس پارټی پرویز الهی د پنجاب په وزیرالا جوړولو باندې متفق شوی دی. پخوانی وزیر اعظم چودری شجاعت حسین ویلی دی چې د مدینه د ریاست د قایمولو داویدار حکمران که چرته لږه غونډه کې د قرآن مطالعه کولې، بیا به یې سیاسي مشران په سټیج باندې په غلطو نومونونه یادولې. قائد حزب اختلاف میا شهباز شریف ویلی دی چې د قامی اسمبلی د سپیکر اسد قیصر بیاناتو او طرز عمل د ده کردار مشکوک کړی دی. مسلم لیگ نونه د عدم اعتماد په ورځ باندې په شارای دستور اسلام آباد کې د شلو لکو خلکو د راغونډولو اعلان کړی دی. د پی ډی ایم مرکزي صدر مولانا فضل الرحمان ویلي دي چې وزیر اعظم عمران خان دې په اسلام آباد کې لس لکه نه سری په یو سل دوه اویا کسان راغونډ کړي. دا پیپس پارټۍ مرکزی چیرمین بلاول بټو زرداری ویلی دی چې په عدم اعتماد کې موږ ته د عوامو حمایت هم حاصل دی. دا پی ټی آی د سند صوبایي اسمبلی د څلورو ممبرانو د پارټۍ پرېښودو نه پس د قامی اسمبلی یو بل ممبر هم د پارټۍ پرېښودو فیصله کړې ده. په یوکرین کې مور له دوایي راوړونکې زنانه د روسي پوځیانو په ډزو باندې مړه شوې ده. روس د پولینډ سره نږدې د یوکرین په پوځي اډه باندې حمله کړې ده چې په نتیجه کې 15 کسان مړه شوي او نور ګڼ شمېر ژوبل شوي دي. په یوکرین کې د روس د پوځ په ډزو باندې یو صحافي مړ شوی او بل ژوبل شوی دی. په پا پاک پتن کې یو خاوند د ښځې د سخرګنۍ کره په تلو باندې او په خفګان باندې خودکوشي کړې ده. په کراچۍ کې په پولیس کې د برتۍ دپاره منډه وهونکې ځوان راپرېوتی دی، بې هوشه شوی دی او مړ شوی دی. په
پاک پتن کې د رور په واده کې په ګډه باندې د خزي ویخته او پوزا کټکون کې ملزم گرفتار کړی شوی دی. پا موټروی اسلام آباد ټول پلازا باندې په گاډی کې سورو کسانو د موټروی پولیس ځوانانو وهلی دي. دا بهتر مستقبل په تلاش کې یو ځوان د الجزایر نه په جیاس کې پټ پیرسته رسیدلی دی. دا پی آی ای براه راست پروازونو ته استرالیا ته د تلو اجازت میلاو شوی دی. بھارت پر ریاست مدیحہ پردیش کی انتہا پسند اندوانو د کرکٹ د بال په تنازع باندې یو ځوان وجلی دی. په سعودی عرب کې په یوه ورځ باندې د دهشتګردۍ په الزام کې د 13 کسانو سرونه کټ کړی شوي دي. د شدید مالی بحران له کبله په امریکا کې د افغانستان د سفارتخانې د بندېدو امکان پیدا شوی دی. په کراچۍ ټیسټ میچ کې د آسټریلیا ټیم د خپلو اتو لوبغاړو په سوځېدو باندې په اولنی انیس کې 1515 رنزونه جوړ کړي دي. پرون د ملک د نورو برخو په شانتې په خیبر پښتونخوا کې اسمان شین و. اوس د دې خبرونو تفصیل. د نیشنل کمانډ اپریشن سنټر د خورونو مطابق په 13 غنټو کې په ملک کې کرونا وایرس 3 کسان نور وجل. 13 ورځ په ملک کې د کرونا وایرس د خورېدو شرحه 1.4% وه. دغه رنګې په 13 غنټو کې په ملک کې د کرونا وایرس 15,620 ټیسټونه شوي دي. د دغه ټیسټونو په رڼا کې په 13 غنټو کې په ملک کې د کرونا وایرس 699 مریضان ریکارډ شوي دي. ویلې شوي دي چې په ملک کې د کرونا وایرس دا وخت د 600 مریضانو حالت تشویشناک دی. وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې ما ته د سیاست کولو هیڅ ضرورت نشته، ما دا هر څه د ځوان کل د مستقبل لپاره کول. ده زیاته کړې ده چې ما څه غوښته هغه ما ته میلاو شوي دي. زما څه داسې ضرورت نشته چې هغه زه د سیاست په ذریعه باندې پوره کول غواړم. زه صرف او صرف د ځوان کل د مفاداتو دپاره میدان ته راوتی وم. بل اړخته د قامی اسمبلی سیکرټریټ د وزیر اعظم خلاف تحریک عدم اعتماد د ضابطې مطابق ګرځولی دی. دا قامی اسمبلی سیکرټریټ د مارچ د 22 نیټې پورې د وزیر اعظم خلاف د تحریک عدم اعتماد په لړ کې د قامی اسمبلی د اجلاس د راغوښتو هدایات جاری کړي دي. د قامی اسمبلی سپیکر اسد قیصر ویلي دي چې سړی ټلویژن نه غواړي، نو لږ منتخبه د ټینشنونو نه په ډډه یي. ده زیاته کړې ده چې د هفتې نیمې خبره دا ټول ټینشنونه به حل شي. ده دا خبره د وزیر اعظم خلاف د عدم اعتماد په معاملاتو باندې د تبصرې کولو په دوران کې کړې ده. وفاقي وزیر داخله شیخ رشید ویلي دي چې د چودري پرویز الهي او خواجه صبدر په ما باندې بشماره احسانات دي. دوی دواړه زما دوستان دي او چودري شجاعت حسین زما ورور دی. زه د دې خلاف هیڅ قسم خبره کول نه غواړم. د سند گورنر عمران اسماعیل ویلی دی چې د وزیر اعظم عمران خان او آرمی چیف جنرال قمر باجوا تعلقات زړه په زړه دي. د دې دواړو له تعلقاتو په حواله باندې هر قسم قیاسارایانې غلطي او بې بنیاده دي. وفاقي وزیر اطلاعات پواد چودري ویلی دی چې د اپوزیشن مثال په یو پوکي باندې د خورو ورو پریوتونکو د تاش د پاڼو په شانتې دی. یوه معمولي دیکه غواړي، بیا به هیڅ نه یي. په سند کې د پی ټی آی د صوبایي اسمبلۍ د 4 ممبرانو د پارټۍ د پرېښودو د فیصلې نه پس د قامی اسمبلۍ ممبر ډاکټر عامر لیاقت حسین هم د پارټۍ پرېښودو فیصله کړې ده. د تنزن دا خبره کړې ده چې وزیر اعظم عمران خان ماته هم وي چې عامر مت ګبرایي. دا راغلو اطلاعاتو مطابق مسلم لیگ نون او پاکستان پیپلز پارټي دا مسلم لیگ قاپ د مرکزی صدر پرویز الهی د پنجاب د گورنر په جوړولو باندې متفق شوی دی. بل اړخته د اپوزیشن د دې فیصلې سره جهانګیر ترین او عالم خان د پنجاب د وزیر اعلی د منډې نه بهر شوی دی.
بخوانی وزیر اعظم او د مسلم لیگ قاب مرکزی مشر چودری شجاعت حسین ویلی دی که وزیر اعظم عمران خان د قران پاک د سوره حجرات د 11 نمبر آیت لګه غونډه کې مطالعه کړی وی. نو نن به په سټیج باندې سیاسي مشران په مختلفو القاب او نمونو باندې نه مخاطب کولی. دا زیاته کړی دا چې وزیر اعظم عمران خان د مدینې د ریاست د قیام دعویدار دی، نو بیا د ده سره دا قسم خبرې نه ښاییږي. قائد حزب اختلاف شهباز شریف ویلی دی چې د قامې اسمبلۍ د سپیکر اسد قیصر بیانونو او طرز عمل د ده کردار او حیثیت مشکوک کړی دی. بل اړخته مسلم لیگ نونه د عدم اعتماد په ورځ باندې په اسلام آباد کې په شارای دستور باندې د 100,000 خلکو د راغونډولو اعلان کړی دی. دا پی ډی ایم مرکزی صدر او د جمعیت علما اسلام مرکزی امیر مولانا فضل الرحمان ویلی دی چې وزیر اعظم عمران خان د هرګس په ډی چوک کې 100,000 خلک نه راغونډي، بلکې د دې په قامی اسمبلی کې د 102 ممبرانو د راغونډولو فکر کوي. دا پیپس پارټۍ مرکزی چیرمین بلاول بټو زرداری ویلی دی چې په تحریک عدم اعتماد کې مونږ سره سری په د قامی اسمبلی ممبران اپوزیشن نه دی، بلکې عوام هم په ګڼ شمیر کې راسره ملګری دي. په یوکرین کې یو زنانه خپلې بیمارې مور له د دوایۍ راوړو دپاره د کور نه راووته چې د روسي په وچ په ډزو ولګېده او په موخه باندې مړه شوه. د پولینډ د پولیس سره روسي په وجه د یوکرین په پوځي اډه باندې حمله کړې ده چې په نتیجه کې 15 کسان مړه شوي او 144 نور جوبل شوي دي. د پاک پتن په علاقه کې یو خاوند د خځې د کور نه په خفګان او د سخرګنۍ کره په تګ باندې او سله بیللې ده او خودکشي کړې ده. بل اړخته د راغلو اطلاعاتو مطابق هم په پا پاک پتن کې یو زنانه د رور په واده کې ګډه شوه چې خاوند یې په غوسه کې راغی او د دې ویښته او پوزه یې په کرنچۍ باندې کټ کړه. دا اطلاعاتو مطابق دغه ملزم پولیس گرفتار کړی دی. د کراچۍ په سید آباد کې په پولیس کې د برتۍ دپاره د منډې په دوران کې یو 50 ځوان راپرېوته او بېهوشه شو. وایي چې په فوري توګه دې هسپتال ته رسولی شوی و، خو ولیده په هسپتال کې سا ورکړه او دغهرنګې د ده په پولیس کې د برتۍ ارمان نیمګړی پاتې شه. د موټروی په اسلام آباد ټول پلازا باندې موټروی پولیس یو ګاړی ودرو. موټروی پولیس دغه گاڑی والا ته وی چې په دې گاڑی کې کولاو خلک ناس دي چې د موټروی د رولز مطابق جرم دی. په دغه گاڑی کې ناستو خلکو د موټروی پولیس سکه سپېړه کړه. دا اطلاعاتو مطابق دغه کسانو خلاف مقدمه درج کړی شوې ده. دا راغلو اطلاعاتو مطابق د تابناک مستقبل په خاطر په الجزایر کې یو ځوان د جیاز په پټو خانو کې ځان پټ کړ او دغه رنګ په دغه جیاز کې پیرسته ورسېده. پی آی ای ته د استرالیا سیډنی ته د براه راست پروازونو کولو اجازت میلاو شو. پی آی ای ته دا اجازت د استرالیا سیول ایویشن ورکړی دی. په سعودي عرب کې د دهشتګردۍ په الزام کې د سعودي عرب په مختلفو ښارونو کې په یوه ورځ کې د 1300 کسانو سرونه قلم کړی شوي دي. بل اړخته د شدید مالی مشکلاتو له کبله په امریکا کې د افغانستان د سفارتخانې د بندېدو امکان پیدا شوی دی. راځئ چې وګورو د لوبو خبرونه. په کراچۍ ټیسټ میچ کې د استرالیا ټیم د خپل اولنی انیز د دویمې ورځې په لوبه کې د 8 لوبغاړو په سوځېدو باندې 515 رنزونه جوړ کړي دي. د استرالیا د ټیم د اولنی انیز لوبه لا جاری ده. اوس ګورو د موسم حال. نن یو ځل بیا د ملک د نورو برخو په شانتې په خیبر پښتونخوا کې اسمان شین او موسم خوشکو. دې سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسی. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. دوستو، اگر چې آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو کتن کو پشتو فائن ٹی وی سبسکرائب کئی دا
ټلای په بټنه ګوته کېدی او دغه رنګې دا خبرونه کتنه د خپل ژوند معمول وګرځوئ.